دا لوی بخون کې خدای تعالی په سپیڅلي نامو د خوړو نړیوال پروګرام وایي چې ډیری افغانان کافي خوړه نه لري. د خوړو نړیوال سازمان زیاتوي په افغانستان کې له هرو لسو تنو نه تنه کافي خوړه نه لري او ورته راسلسی نه لري. د ډبلیو پی د افغانستان د څانګې نن سهار په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې افغان والدین نه دي توانېدلي چې په خپل اولادونو ته پوره خواړه چمتو کړي. دا چې ولې په افغانستان کې زیاتره وګړي یا ډیر سلانه وګړي خوړو ته لاسرسی نه لري، اغیزې څه دي او علتونه څه دي، نو د همدې موضوع دپاره مو په خپلې خپرونې کې دوو درنو میلمنو ته بلنه ورکړې. د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی محمد حکیم تورسن او دې تر څنګ د اقتصادي چارو شنونکی ښاغلی او د صنعتکارانو ټولنې رئیس ښاغلی عبدالجبار ساپی صاحب، نو دواړو میلمنو ته ښه راغلاست وایو. زه محبالله حنیفي یم، هیله ده چې د خپرونې تر پای شېبو پورې راسره پاتې شئ. درنو میلمنو ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. مننه، سلامونه وړاندې کوو تاسو ته او ټولو لیدونکو او کارکوونکو ته. تورسن صاحب، تاسو ته هم هرکلی وایم، ستړی مه شئ خپرونې ته. قربان شما، هم عرض سلام خدمت شما و کارکنان شما و مهمان آقای ساپی صاحب و بیننده های نهایت عزیز و گرامی دارم. ډیر زیات مننه کوم چې خبرونه کې مو ګډون وکړ. که د پیل پوښتنه له تاسو وشي ښاغلی ساپی صاحب، دا چې د خوړو نړیوال سازمان یا ډبلیو اف پی کومې څرګندونې چې کړي دي افغانستان د خلکو په اړه چې کافي خوړو ته لاسرسی نه لري، دغه خبرونه یا دغه نظریات تاسو څومره د تایید وړ ګرځي؟ بیا هم بسم الله الرحمن الرحیم، محترم مېلمه ته ټولو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. موږ او تاسو پوهیږو چې افغانستان د تیر دولت یا خصوصا شل کاله چې مخکې نړیوالو کومکونه کول او زمونږ د ټولو په برخو کې کاغه د بشري مرستې وي، کاغه نور کومکونه یا د حکومت په برخه کې کومکونه نړیوالو ډیر زیات کومکونه کول چې زمونږ په اقتصاد کې کاریابۍ کې او خصوصا د خلکو په ژوند کې یو مثبت رول لروده. ولې هغه یو مصنوعي اقتصاد و چې خلکو ونش کولی د کله حکومت یا هغه حکومت ختم شو، نوی د اسلامي امارت حکومت راغی، خپل ژوند نورمال طرف ته واړی. نو همدا ده چې په اکثره برخو کې خلکو کارونه د لاسه ورکړي، وچکالي زیاته ده او خصوصا کاروبار کم شوی دی، نو دی د خلکو په ژوند باندې منفي تاثیر اچولی. لکه څنګه چې د خوړو نړیوال سازمان یا خصوصا ډبلیو پی دا خبره په خپل ټویټ کې کړې ده چې تقریبا په نهو کې په لسو کې نهه کسان نشي کولی چې د خپل ژوند لپاره خواړه میسر شي او دوی لاسرسی ولري، او هغه پلرونه هم نشي کولی چې خپلې کورنۍ لپاره خپل خوړو هغه سیستم نورمال برابر کړي. شته دی، دا مشکل شته دی. ولې دا تاییده ولې دومره نه تاییده ورکړه؟ دومره چې دوی ویلې چې تقریبا 1.5 میلیونه کسانو ته په تیر وخت کې کومکونه شوي دي او هغوی سره خوراکي برخه کې مرستې شوي دي، بعضې مرستې شوي دي. ولې هغه خلکو ته چې هغه ضرورت لري، عموما خلکو ته هغې خلک اکثره پاتې شوي چې ډېرو ځایونو کې په دې باندې انتقادونه هم شوي دي. ولې خو بیا په دې کې اړینه مهمه خبر دا ده چې دغه موسی چې په نړۍ کې یا د نړۍ نه کوم کومکونه جذبوي، نو دوی باید داسې یو بیکګراوند د افغانستان هلته وښيي چې یعنې موږ څومره کومکونه کړي یا څومره کومکونه کوو، دې دپاره فنډ ته ضرورت دی او فنډ جلبوي او جذب کوي تر څو پورې دلته خلکو سره کومک وکړي. خو زه په دوه خبرو اتکا لرم چې تقریبا موږ چې په افغانستان کې ریسرچ کوو، اوس هم زه په ننګرهار کې اکثره د ولسوالۍ یا بازار کې خلک ګورو، دومره فیصدي به نه اوسي لکه دوی چې وایي چې د افغانستان په لسو کې نهه کسان هغه اړتیا لري او ضرورتمند دي او یا نشي لاسرسی نشي لرلی. خلک کاروبار کوي، دوکانداري روانه ده، خلکو ته مزدوري او څه روانه ده، فابریکې تقریبا روانې دي، په اکثره پروژو باندې حکومت شروع کړی ده چې په دې باندې دوی کار وکړي. او خصوصا بل دویمه مهمه خبر دا ده چې هغه خالق چې موږ او تاسو پیدا کړی ستو اکثره خلکو افغانانو سره چې کېني او هغوی تشویش نه لري، په یو خبره دوی اتکا کوي او باور لري چې موږ الله جل جلاله پیدا کړی استو او رازق زموږ الله دی، رزق ورکوي. ولې بیا هم زه دا فکر کوم چې یو څه مشکلات شته او دا خبره زه یو څه تقریبا 40% تاییدومه چې په افغانستان کې یو څه مشکلات شته، ځکه عام خلک چې وګورو د مشکلاتو سره اخته دي. مننه صافی صاحب.
تورسن صاحب که زما غږ اورئ، تاسو به د صافي صاحب خبرې اوریدلې وي. هغه په خپلو خبرو کې وویل چې یعنی دومره کچه نه ده چې نړیوال سازمانونه یا نړیوالې ادارې د افغانستان په مورد دا کومې څرګندونې چې کوي، یعنی د فقر مسله یې دومره جدي نه ده ښودلې. نو تاسو په دې مورد څه وایئ؟ ستاسو اند څه دی؟ جان محمد، صحبت های آقای صافی صاحب مطلق دیدگاه جدا دارم به این مفهومه که اول میگن که فرسم سال درست است که خداوند روزی رسان است، ولی خداوند گفته تو حرکت کن که من برکت بکنم. و در پالیشی که میگن یک تعداد مردم دکاندار است، 40 میلیون انسان از این کشور همش دکانداران نیستن، همگیشان در فابریکا کار نمیکنن. کوهایی از مشکلات است در اون کشور که دپالی ایدی واقعا در طول 20 سال جامعه جهانی هم که در افغانستان حضور داشتن اونجا کارهای بنیادی هم انجام ندادن، که یعنی کارهای بنیادی بر اقتصاد افغانستان، بر آینده افغانستان، بر ایجاد فابریکه ها و سرمایه گذاری های کشورهای دنیا که در افغانستان باید صورت می گرفت. و در پالین جمعه طور شاید باید اشتاب ما با تحولات که تا امروز آمده بود ما مردم افغانستان دچار چنین مشکلات ها نمی شد. ولی من آقای صافی میگه که من 20% من بله، من حتی 100% میگم که امی ارزیابی بسیار دقیق و درست است. همه مردم افغانستان رنج میبرند، چون آقای صافی خودش یک تاجر است و همه مردم از دیدگاه خود میبینند، فکر میکنند که خودشان زندگی آرام داره و فابریکه داره و دپالوش یک نهاد تجارها را اینا راهنمایی میکنند، فکر میکنند که همه مردم افغانستان آرام و آسوده است. اگر به قرا، قصبات، به ولایت های مختلف ما ببینه مردم افغانستان واقعا در فقر زندگی دارند و همی کمک هایی که توسط جامعه جهانی هم صورت میگیره توسط بعضی از نهادها او بسنده نیست و من هیرت به حساب مخالف همی کمک ها هستم. کمک ها صورت بگیرد ولی باید اونجا در عرصه های کاریابی بر مردم افغانستان صورت بگیره و سرمایه گذاری های همی کشورهایی که امروز خود دلسوز می دانن بر مردم افغانستان که دلسوز نبودن و دلسوزانه در قبال افغانستان سیاست های خامره بازی کردن و نتانستن که به حساب همی پول های رکت آمده بود بر افغانستان، کمک هایی که صورت گرفته بود او را در همو کاریابی، ایجاد فابریکه ها، بندهای برق، بندهای آبگردان و سایر نهادها اگر هنا کار میکردن و دپالی زمینه را مساعد میساختن، تولات تغییرات شاید در هر کشور با وجود میامد یا آمده در افغانستان، ولی فابریکه ها خب بسته نمیشد، بندهای برق، بندهای آبگردان همگی همو میتونست که مردم افغانستان از این چالش ها و مشکلات ها بیرون بکشه. که متاسفانه حالا میگم اگر دنیا واقعا همه قدر که هر شب و هر روز ما از طریق رسانه ها میشنویم و دلسوزی بر مردم افغانستان دارد، خب بگذار که اگر شما واقعا برای مردم افغانستان دلتان میسوزه و در پای در بوتایتان ریک نیست، در کفشتان ریک نیست، خب امور برای ایجاد فابریکه ها، سرمایه گذاری هایتان در افغانستان بکنن و فشارهای بیشتر بالای حکومت طالب ها، بالای طالب ها وارد بکنن تا کار به اهل کار بسپارن و مردم افغانستان از این شرایط نجات بدن. تورسن صاحب، په اوسنیو شرایطو کې چې کوم وضعیت دی د افغانستان اقتصادي برخه کې، د دې موضوع یا د دې معضلې د حل دپاره څومره اقدامات شوي دي؟ که څه هم په تېرو حکومتونو کې نیوکې دا وې چې دوی ملت ته خاصه توجه نه کوي، د افغانستان اسلامي امارت په دې برخه کې څومره توانېدلی چې د خلکو دغه مشکل ورحل کړي او جدي ګامونه واخلي؟ ولې
ببینین نه حکومت غنی تانسته و حکومت طالبا اصلا هیچ گام برای نجات افغانستان، برای نجات مردم افغانستان نبرداشته. ما شاهد هستیم، میبینین همه روزه، چون کار بل کار سپاریده نشده و تمام اگه در وزارت خانه ها هر جایی که میریم میبینیم فقط اونمون معذرت میخواییم، اونمون ملاها هست، ملاها اونا بر منبر و بر مسجد ساخته شدن، نه بر وزارت خانه، نه بر رفع مزلات کشور که با چنین بحران اقتصادی، سیاسی، امنیتی، نظامی دست و پنجه نرم میکنن اونا بتانن. اول هر هفته خسابق بود، هفته 40 میلیون دولت کمک میشد و حال فکر میکنم که او اضافه تر شده. در طول همی یک ماه حتی 5 بار یا 6 بار این 40 میلیونه به داخل افغانستان آمد. چی شد؟ کجا از طالب ها در کجا سرمایه گذاری کردن؟ در کدام ولایت ما برای ایجاد یک بند برق، ببخش نگر بند برق و هزینه زیاد کار داره، بندهای آبگردان، برای ایجاد فابریکه ها، برای سیلو ساختنه که ما سیلوی به کابل داریم، به قندهار داریم، به پل خمری داریم، به مزار شریف داریم و سایر فابریکه های دیگه است که اونا میتونن خودشان ایجاد بکنن و سرمایه گذارها را برشان سهولت ها را فراهم بسازن، حال خود تأمین امنیت بکنن و هوج مردم تکلیف نتن، آزار نتن، نه تجاره و نه مردم. بله مننه تورسن صاحب، بیرته تاسو ته راګرځو. صافی صاحب که په اوس وخت کې راته ووایه چې په دې وروستیو کې داسې راپورونه هم خپاره شوي چې له هېواده پانګه د تیښتې په حال کې دی، څه کول پکار دی تر څو هېوادوال دې ته زړه ښه کړي په افغانستان کې پانګونه وکړي او بالخصوص د صنعت او سوداګرۍ په برخه کې همدې هېواد ته زیاته توجه شي او د نړیوالو توجه جلب شي؟ تورسان صاحب چې زمونږ سیاسي مشر دی او احترام ورته ډېر لرم، هغه یو خبره وکړله، زمونږ کار چې دی ټول د کارګرو سره دی، د هغوی د ژوند سره دی، د هغوی د بیکارۍ سره دی. تمام ورځ هغه خلک چې بیکاره شوي دي زمونږ فابریکو ته راځي، نو مونږ اکثره چې باس کوو تنها د دې نه باس نه کوو چې خپل ژوند ګورو، نو هغه مقایسه کوو د افغانستان د خلکو سره. مونږ که یو نفر یو فابریکه ولرو، نو مونږ سره 200 کسان هغه مظلوم خلک په فابریکو کې مصروم دي، په هره فابریکه کې. نو په دې لحاظ باندې مونږ عموما یو فکر کوو. بل د افغانستان په سطحه مونږ مارکیټینګ او ګرځو، مونږ هر وخت د افغانستان د خپل د مستهلک هغه اقتصادي ژوند باندې مونږ فکر کوو چې دوی په کم حالات کې دي، نو کله مونږ باس کوو د دې په هکله کوو. دویمه خبره دا وکړو چې یعنې دا زما مطلب نه و چې بس مونږ کلار کینو او کار به نه کوو او الله جل جلاله رازق دی. زما باور دا و، زما خبره دا و، زما مطلب دا و چې زموږ ملت څومره چې مونږ باس کوو هغوی یو عقیده لري چې الله جل جلاله هغه خالق دی او زموږ رازق دی. نو په دې باندې هغوی تشویش نه ژمي ته دومره زیات لري او نه په بل فکر کې، مړه خدای به دا تیر کړي. زما مطلب د دې نه و، په دې دوه خبرو نه و. اوس راځم ستاسو جواب ته. ستاسو په جواب باندې سرمایه د افغانستان نه په تیر حکومت کې تللې ده، هغه چې څومره په ترکیه کې، په دوبۍ کې په میلیاردونو ډالر هلته سرمایه ګذاري شوي د افغانستان نه، یعنی تر مسکاو او آسیا مینا او تر خصوصا اروپا او تر لندن او امریکا پورې خلکو سرمایه خپل انتقال کړی دي، وړي دي. ولې په افغانستان کې اوس داسې شی نه دی پاتې چې دې ځاینه خلک سرمایه واخلي ویسي، ځکه بانکونه بند دي، بانکونه پیسې نه ورکوي، خلکو سره فزیکي پیسې نشته، ماشینري نشي انتقالولی. دا یو مسله ده چې په دې وخت کې دی کې تاسو تشویش مه کوئ انشاءالله تعالی. او دویمه برخه یې دا ده چې اکثره تجاران بیرته افغانستان ته را روان دي، غواړي سرمایه ګذاري وکړي په افغانستان کې، د خلکو د پاره لاسرسی ولري، کارګر ته زمینه د کار برابر شي، تولید وکړي. د ټول نړۍ نه په افغانستان کې اوس هم د سرمایه گذاری د پاره، خصوصا د تجارت د پاره ګټ هم ډیره ده او امتیازات هم ډیر دي، امکانات هم شته دي. درېمه بیا مهمه خبر دا ده چې مونږ تا چې ویل چې څنګه کولای شو چې د افغانستان یا خارجي یا داخلي سرمایه گذاران افغانستان ته تشویق کړو او راشي په افغانستان کې سرمایه گذاري وکړي، چې په دې طرحو مونږ د کمیسیون اقتصادي نه په هر وخت خصوصا د صنعت او د تجارت وزارت رهبرینه مونږ هر وخت غوښتي، خصوصا د اقتصاددانانو سره د افغانستان ناستې،
زمون دا غوښتنه ده چې راځي د افغانستان لپاره یو منظم اقتصادي پلان جوړ کو ترسو پورې هغه خلک چې هغه سرمایه لري او هغه راشي مطمئن زړه کا هغه د حقوقي لحاظ نه مطمئن وي د خپل سرمایه کا فزیکی او امنیتی لحاظ نه مهم په ټولو برخو کې باید یو قانون او یو سیستم یا پالیسی جوړه کو چې خلک په افغانستان کې سرمایه گذاری وکړي چې په دې باندې لا تر اوسه زه هم دا وایم چې اوس کار نه شو ولې عموما صفای صفای هغه د امارات اسلامي د مشرانو او خصوصا د خلکو داله چې په افغانستان باید وارداتي مملکت نه تولیدي او صادراتي مملکت ته وړي دا یو هدف ټاکل شوی تخنیکی ستونزو باندې مشترک کار کوي صفای صاحب ګوره کوم ګورو په تیرو شلو کلونو کې په افغانستان کې په دې برخه ته توجه وشول خلکو پانګونه وکړه یا د نړیوالو مرستې هم وشولې خولې د پالیسۍ په برخه کې ولې دومره توجه نه شول چې داسې یو پالیسۍ رامنځته شي تر څو که په هیواد کې هر ډول نظام یا یعنی د نظامونو تغییر وخوري او د خلکو زړونه مات نشي او خلک هغه خپلې پانګې له هیواده ونه باسي داسې پالیسۍ ولې رامنځته نه شوله بلخصوص د افغانستان د صنعتکارانو ټولنې لخوا چې په راس کې دوی دي ځکه چې دوی د افغانستان د صنعتکارانو هغه رهبري چارې مخته وړي داسې یو پالیسۍ مو ولې رامنځته نه شوله دوه مهمې خبرې دي چې زه تقریبا دغه شل کاله یعنې د تېر امارت اسلامي په هغې درې کالو کې ما فابریکه فعاله کړې وه او کله چې تحولات راغله د هغې اولې ورځ نه په ملي او بیلمیني سطحه باندې کنفرانسونو کې مې اشتراک کړی او بحثونه هم کړي خصوصا د محترم مخکني رئیس جمهور کرزي صاحب سره ډاکټر اشرف غني سره په اقتصادي برخه کې چې خصوصا ډاکټر اشرف غني چې د اقتصاد د نړۍ دویم مفکرې ورته ویلې په ډیرو برخو کې مونږ بحثونه کړي یو تیوري لوستل دي یو عملي لوستل دي مونږ د هر وخت دا غوښتنه کړې چې راځئ چې دا تیوري او دا عملي چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري کړي د کومو مشکلاتو سره مخ دي دا دواړه یو ځای کوم منظمه پالیسي جوړه کړو ولې متاسفانه په شل کلو کې دې باندې تکیه ونه شوه په دې باندې باور ونه شو خصوصا هغوی مشاورین خارجان راوستل خصوصا د حامد کرزي په وخت کې او د هغې له هندو کده د جاپان او کده نور مملکتونو هغه اقتصادي پالیسی د انټرنیټ نه بای کاپی کول او هغه به یو پالیسی جوړول به زموږ حکومت ته ورکوله چې هغه به د افغانستان په جغرافي موقعیت کې او په دې حالاتو کې به نه تطبیق کېدله او نه به فایده لرله چې هغه به بیرته کوم مفید د غیر له همدا و چې مشکلاتو دویمه برخه راځو په دې کې هم په دې باندې موږ دغه کو دا منو چې زمونږ رهبری چې هغه په شورا علي اقتصادي کې ناست وو او هغه ځکه چې به هر وخت دوی نه غوښتنه کېدله چې تاسو لاړ شئ کینې د صنعتکارانو سره یو پالیسي راسي راوړي ولې متاسفانه د دې په ځای چې مونږ یو منظمه د ټول افغانستان د سکتور خصوصي خصوصا د صنعتکارانو مشکل هم راټول کړی وو د هغې نه منظم یو پلان جوړ کړی وو او هغه هم په تېر حکومت کې خلکو ته ورکړی وو د رئیس جمهور یا شورا علي اقتصادي کې هم پرې بحث کړی وو چې مونږ یو طرف ته باید حرکت کړو د دې بحران وته ولې متاسفانه هغه هم ونه شو اوس وخت کې ډېر دوه مهم موضوع دي چې په افغانستان کې امنیت ته بل خبره ده چې په افغانستان کې د فساد نشته نو په اوس وخت کې ډېر اړینه ده او په دې باندې پرون هم ما باس کړی کله چې په کابل سټار کې باسو د خصوصا د موین صاحب د صنعت او د تجارت د وزارت نه مې غوښتنه وکړله چې یوازې نشي کولای چې تاسو زړه غواړي چې افغانستان یو صنعتي ملک شي ولې دا یوازې په خوله نه کېږي راځئ چې کینو د افغانستان لپاره په هر وخت مشکلاتو باندې بس کوو مشکلات پرېږدو یو منظم پلان جوړ کړو تر څو پورې وکولای شو چې د افغانستان صنعت حرکت وکړي رشد وکړي د خلکو لپاره زمینه برابره شي کله چې دغه شته فابریکې دي دا حرکت کوي ګټې طرف ته ځي تولید طرف ته ځي نور زموږ افغانان ته شو کې کله چې افغانان بیرته اماده شي افغانستان ته راشي خارجان هم راځي سرمایه گذاری کوي مننه صافي صاحب موږ بحث کړی او دوی وعده کړی دا موږ سره وعده کړی چې په دې بازار ته زره موږ او تاسو کینو او په دې به بحث کوو صافي صاحب مننه تاسو ته بیرته راګرځو تورسان صاحب ک په خواش ګیلی یا نیوکه داوی چې په هیواد کې نارامي ده امنیت شتون نسته د صنعتکارانو د برخې هغه د امنیت ساتلو مورید حکومت جدي ګامونه نه اخلي ځکه د هیواد نه پانګه په فرار کې ده له پانګه تښتي یا همدې تر څنګ یعنې امنیتي په ټوله کې امنیتي وضعیت دی امنیتي ستونزې وي اوس خو په هیواد کې سوله راغلې بیا هم ولې پانګوال دې ته زړه نه ښه کوي چې په افغانستان کې پانګونه وکړي او سرمایه ګذاري وکړي ابي بن انجانم
پیشتر از آقای غنی یادآور شد و او را متفکر جهان خطاب کرد در ارتباط با اقتصاد. لعنت با همچون یک متفکری که کشور به چنین حالت رسان. و خودش آقای صافی هم میگه که در دوران آقای غنی بسیار سرمایه گذارها سرمایه خود بیرون کرد از افغانستان. پس ببینید که اونا خود غنی با تیم همون ناکاراش اونا به حساب متحد برای کشور و مردم نبودن. اگر می بودن ما شاید چنین مشکلات ها نمی بودیم که امروز چنین شده افغانستان. ما شخصا خودم همیشه از طریق رسانه ها گفته بودم که برای ختم جنگ و بر آمدن صلح آمدن طالب ها در بدنه حکومت در بدنه از حکومت نیاز است نه در رأس، چون در رأس اینا نمیتونن کشور رهبری بکنن و با چالش ها و مشکلات هایی که بود دیگه اینکه به حساب کار بنیادی را بازم میگم صورت نگرفته و حال این توانمندی با وجود این حکومت یا طالب ها را من نمی بینم. چنانچه صافی صاحبم خودش هم اشاره کرد که ما امرای از اونا مذاکرات داشتیم و صحبت هایی داشتیم ولی همه مسائل برای کاغذ نمیشه. افغانستان انتظار از این مردم افغانستان ندارن که 10 سال بشینن و تا 10 سال شما قبول بکنن. اگر با اینمی روند پیش بره حتی در زمستان ما شاهد مرگ میر میلیون ها انسان از این کشور خود بوده در قرا و قصبات و راه ها مسدود می شود به حساب از اثر بردباری ها که ما شاهد بودیم در دوران حکومت های مختلف که راه های ولسوالی ها تعداد زیاد شب العبور میشه. بعد مردم افغانستان همه بمیرن و بگذار که احمد یا محمود در رأس است. این که سرمایه گذارها از افغانستان دل نبستن و دل نمی بندن در امو گذشته هم زندگیشان تضمین نبود، اختطاف بود که بچه‌هایشان هم می بردن یا خودشان هم می بردن که ما شاهد ده ها اختطاف بودیم که برده بودن. اختطاف هم اختطافچی های عادی نبود، یا وزیر بود یا والی بود یا وکیل در پارلمان بود که اونا اختطافچی ها بودن، یا خود همی ارگان هایی که به حساب پر قدرت دولتی وقت بودن که اونا اختطاف می کردن و تجارها را از اونا باج می گرفتن و تنها یک حکومت نبود که فساد می کرد، رهبرا همشان فساد پیشه ها، هر کس از تاجر در تمام عرصه ها باج می گرفت. در هر سایه که فصل مثال تحت تسلط یکی از رهبر بود هم حکومت از او پول می گرفت و هم طالب از او پول می گرفت، هم همو رهبر یا جمعیت یا اتحاد یا وحدت یا همگی از اینا هر کدامش از تاجر پول می گرفت. تاجر ناگزیر شد که افغانستان ترک بکنه و بره عالم. تاجر چطور بتانه با کدام دلبندی بیایه به داخل افغانستان سرمایه گذاری بکنه که پلان موجود نیست و دپالوش حتی اهمیت موجود نیست. شما قبول بکنن اهمیت تنها اهمیت نیست که جنگ نیست، اهمیت سیاسی نیست، اهمیت اقتصادی نیست، باور مردم به این حکومت نیست، حمایت مردم افغانستان از این حکومت نیست. تورسان صاحب اوس وخت کې د خپرونې وخت ډیر کم پاتې دی، اوس وخت کې څه کول پکار دی که په لنډ ټوکې راتوی چې د نړیوالو توجه جلب سي او دلته په افغانستان کې مرستې وکړي هغه خپلو مرستو ته دوام ورکړي، او یعنی څه کول پکار دی که په ډیرو لنډو ټوکو کې راته ووایي؟ ببینید جانب این بایی نمیشه که جهان ما را به حساب بیاین 30 میلیون 40 میلیون کمک بکنن و او را آرد روغن بر مردم بتیم به جای از امی که امی کمک های 30 میلیون 40 میلیون 50 میلیون 100 میلیون هم میکنن امی را برای ایجاد فابریکه ها
ایره به حساب تمرکز بکنند و در پالوش برای بندهای آبگردان، بندهای برق و در پالوش فشار خود بیشتر بیارند بالای طالب ها که کار با اهل کار بسپارن. او کشور نیاز داره، کوهای از مشکلات است در او کشور. یه ترخو نمیشه که همه چیز ما درست است که خداوند است، درست است که خداوند روزی رساند، ولی همه چیز ما هیچ ظلم و ستم را همه چیز نباید بگویم که از جانب خداست. بینامی از جانب خداست، قتل از جانب خداست. فقط و فقط راه بیرون رفتمی است که یک حکومت موقت که دلسوز توانمند از شرایط آلت آمده در افغانستان با موجودیت طالب ها بر ختم جنگ ایجاد شود و تا او بتانه هم حمایت ملی را داشته باشه، حمایت مردم افغانستان و هم باورمندی های کشورهای همسایه منطقه را و جهان، تا در اوجا او حکومت موقت بتانه برای سرمایه گذاری، برای جلب توجه کشورها تلاش بکنه تا کشورها به طور شاید باید سرمایه گذاری های خود بکنه برای استخراج معادن ما، برای ایجاد فابریکه ها، بندهای برق، بندهای آبگردان، تا افغانستان از این چالش ها و مشکلات ها نجات. دیر از یاد منانا کم کور مودان خاقلی تورسان سیب چی پا باس که مرا سرگردون و که دخپروان پای شیبی دی خپروان پای ترسیگی منانا کم لطاس و دوار و ملمنون خاقلی صافه سیب و تورسان سیب. تشکر از شما صافه سیب لطاس و منانا کم کور مودان درنو لیدونکو خبروان عمدل تا پای ترسیگی تربل خبروانی چی بیازم محیب الله حنیفی تا زیریگم پلوی بخون که خدای تعالی مسپرم لوی علام مالش.